من قانون دخيل سنة قوته تبال خاربة داغي مسنين خايستي قتلوا دبار إن شاء الله رحمن شيخ سيب يورش عندي دبا ورطوك الله دي خوش عليك طول مرقري الله يطول لبركة وخير وعافية ونوركي قول دي الله دا پریشان وعفات ونمحبوس كي آمين دلتا جاپان كم خلق دلتا پاتي كي زمان دا پاکستان مولا دير عزت را دير قدر وخور دا مطالعاتي دورا دا دا دير خخوش گوارا کلا روزانا بس دعوتو ندي بيانو ندي وصير التفريدا چه يوزين كي روتابل دي كي او دير مرگلو توم نرسيدو ارشاد خان مرگلی بعض خفم دي او بعض خوشالم دي چاله دي زي بس خوشاله دي او چاله ندي نو بس بیا غيا گيله من دي يا خفه دي خروه دي کم دي نو کم ورگ مرگلو تا مون نيو رسيدلي نو بس دامو يو شیدول تیار کرو دا دير مخينا نو باغ شیدول لوان يو نو مرگلی رانا خفه نشي ارشاد خان غریب نخفه نشي دي غریب خو کوشش کوي او وی چیرې هر مرګری ته ورسو ما ته وی یاره تستلې نشې زم زس تستلې جام خیر دی خو چې مرګرو ټول ته ملاقات وشي نو خبره ده او بیان وشي او بهر کې بیا هم ورځ لګې دي او مرګری ټول ته قضا کوي الله دې ارشاد خان خوشاله کی سره د بچو یا ما ته ځان وقف کړی دی پرون د بچی د مشر عثمان صاحب هغه په سکول نه ټلیفون وشي چې ته ولې نه راځي نن نه ما سکول ته ولېګه او حمزه خان لا سر دی او اسماعیل صاحب دې را سره موږ بیا نن روان یو بیا ټوکیو ته ځو پرون هم یو ورځ په ټوکیو کې تېره کړه ډېر نواده راته مو لیدل ډېر ناشنا مطالعاتي دوره وه په دې به انشاءالله زه په جمعو کې بیان کوم انشاءالله یو به بیان کوم او قلم بند کوم هم انشاءالله او سبا له ممکن ده موږ هیروشیما ته انشاءالله لاړ شو جس بدریا بس ان شاء الله هغه دوره به مو بخیر ان شاء الله السلام عليكم.